د پښتو تلویزیون قدرمن اوریدونکو، نړۍ دا وخته ښه راغلی. په سر کې هم د سوریې خبر. د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو او عربي اتحادیې استازی لختر ابراهیمي د خپل ماموریت له پیلېدو سره سم په دې هېواد کې د سولې د ټینګېدو لپاره خپل ماموریت ډېر ستونزمن ماموریت یاد کړ. ابراهیمي په قاهره کې خبریالانو ته وویل چې دی به په نږدې څو ورځو کې د مشر ته لاړ شي، خو ډاډه نه دی چې ولسمشر بشار الاسد سره به وګوري او که نه. ابراهیمي زیاته کړه دای منلی چې دا ډېر ستونزمن ماموریت دی، خو د ده په باور دا به سمه نه وي چې دی له هغې مرستې ډډه وکړي چې کولی شي د سوریې له خلکو سره یې وکړي. ابراهیمي سیمې ته د خپل سفر رسمي سفر په ترڅ کې د تېرې اونۍ په ورځ قاهرې ته رسېدلی. نوموړي په دې سفر کې د عربي اتحادیې له 22 غړو، د سوریې د مخالفینو له مهمو څیرو او د مصر له ولسمشر محمد موسی سره وګوري. ابراهیمي له کوفی انان وروسته د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو او عربي اتحادیې دوهم استازی دی چې دغه دنده ورسپارل کېږي. انان تېره میاشت د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د دوامدار اختلافاتو له کبله استعفا ورکړې وه. د امریکا متحده ایالاتونو پرون د ایراني مسیحي مذهب مشر یوسف نادرخانی د خوشي کېدو هرکلی وکړ چې د راپورونو له مخې د ارتداد په تور په اعدام محکوم شوی و. د نادرخانی مدافع وکیل رسنیو ته وویل چې ماکل له جرم څخه بخل شوی او د تېرې خالي په ورځ خوشې شو. دغه وکیل ویلي چې نادرخانی په 2009 کال کې مسلمانانو ته د دین د تبلیغ په اړه په درې کلونو بند محکوم شوی و چې د دغه بند له تېرول وروسته خوشې شوی و. د متحده ایالاتو دفاع وزارت په یوه وینا کې وویل له دې سره سره چې دغه خبر هرکلی کوي، په ایران کې د مذهبي ازادۍ وضعیت تر اوسه ډېر خراب دی. په وینا کې دغه راز ویل شوي چې یو زیات شمېر ایرانیان تر اوسه په زندان کې ساتل کېږي او یوازې د خپل عقیدې په اړه له عدلي څاره سره مخامخ دي. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر باراک اوباما پرون د کوسوو پر خپلواکۍ د نړیوالې څارنې د ماموریت د پای ته رسېدو هرکلی وکړ او هغه یو تاریخي پړاو یاد کړ. په لیکلي پیغام کې اوباما وویل کوسوو د پرمختللو ادارو ګڼ قومي او پراخ بنسټه ډیموکراتیک دولت په جوړولو سره د خپلواکۍ د پیاوړتیا په برخه کې د پام وړ پرمختګونه کړي دي. کوسوو پرون وروسته تر دې چې لویدیځو قدرتونو په دې هېواد کې د څار نړیوالې ډلې ماموریت ختم اعلان کړ چې د بشپړ حاکمیت په لورې بل ګام اوچت کړ. دغه ډلې له 2008 میلادي کال راهیسې چې کوسوو په یو اړخیز ډول له سربیا ځان جلا او خپلواکۍ اعلان کړه د دې هېواد چارې سنبالوي. سربیا د کوسوو خپلواکۍ په رسمیت نه ده پیژندلې او د خپلواکۍ اعلان یې بې معنا بللی دی. د پښتو تلویزیون قدرمنو لیدونکو، دا و د دې مهال خبری مجله. له پاملرنې مو مننه. تر راتلونکي خبری مجلې مو په یو بخون کې خدای سپارم. اوس هم د نن او سبا ورځې د هوا حالت وړاندوینه چې د سانتي ګرید په کچه اټکل شوې ده. نن کابل مار د تودوخې لوړه درجه 1.3 ټیټه 12 درجه. سبا کابل مار د تودوخې لوړه درجه 1.3 ټیټه 12 درجه. نن ننګرهار د ورښتم کان د تودوخې لوړه درجه 9.2 ټیټه 21 درجه. سبا ننګرهار زای زوریز د تودوخې لوړه درجه 3.3 ټیټه 21 درجه. نن کندهار کلل مار کلوریز د تودوخې لوړه درجه 6.3 ټیټه 13 درجه. سبا کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 6.3 ټیټه 13 درجه. نن مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 15.3 ټیټه 6 درجه. سبا مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 15.3 ټیټه 23 درجه. نن هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 6.3 ټیټه 6 درجه. سبا هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 4.3 ټیټه 13 درجه. نن پېښور لږ باران سبا پېښور لږ باران د تودوخې لوړه درجه 2.3 ټیټه 26 درجه. او همدارنګه کوټه نن تیز باران د تودوخې لوړه درجه 3.3 ټیټه 21 درجه. سبا کوټه لمر د تودوخې لوړه درجه 2.3 ټیټه 19 درجه. دا د نن سبا ورځې د هوا حالات وړاندوینه چې د سانتي ګرید په کچه تاسو ته وړاندې شوه.
نن په کابل کې افغانۍ د بهرنیو روپیو په وړاندې داسې بدلېده. یو امریکایي ډالر اخیستل یو 50 افغانۍ 55 پوله، خرڅول یو 50 افغانۍ 50 پوله. یو ایرو اخیستل 46 افغانۍ 90 پوله، خرڅول 56 افغانۍ 50 پوله. یو انګلیسي پاونډ اخیستل 80 افغانۍ 50 پوله، خرڅول 80 افغانۍ 40 پوله. د اماراتو یو درهم اخیستل 14 افغانۍ 93 پوله، خرڅول 14 افغانۍ. زر پاکستانی کلدار اخیستل 542 افغانۍ، خرڅول 549 افغانۍ. زر ایرانی تومن اخیستل 21 افغانۍ، خرڅول 22 افغانۍ. او زر هندي کلدار اخیستل 933 افغانۍ، خرڅول 933 افغانۍ. دا د افغانۍ په وړاندې د ځینو بهرنیو روپیو بیې